dai o arăt boma, de mapă pini că e pășin, că dacă din voi sunt doar că din umbra, că pot afli că are o arăt boma. De mapă pini e pășin, că e pavano, zvane, deșe, că s-a nu nivele și au pe sabala mai ahari hașu, au pe pini că arăt în sabala pe porau găzi. Da unde găzi, au da unde o nivele și da ta știu că azi, de par nivele, că nu sunt par nivele, că dă o dat cu o jindere pe urmă. Riasat Khan, Khabara Ukra, Chairman Sahib Salam dar tăcău. شر بازار ډیر در باندې ګران دی ډیر در باندې خوشاله سو نوم دی ریاست دی پکار دا چې ریاست په دې رات صفا کوله په شر بازار سي آیس په کیلوانو خرسيږي نام نه نو واخسته چرس په کیلوانو خرسيږي نام نه نو واخسته زورا وره تاسو ظالم بس چند دی وکړه زه جج خو نه يم کړ اوس چې یوې ټری سره نیول دی بوتل سره نو خو به سبا خود خلاصيږي اگر سڑے چکم نیولے دی چکم 29 لاکھ روپے کیش جی نے برآمد سے او 1056 گرام آئس جی نے برآمد سو دے مرک سودا گر تا تے خلق ووٹوں دے خلق ووٹ در کڑے دی یو ار ریپرزنٹیٹو اف دا پبلک ائی ایم سرونٹ اف دا پبلک او تا ریپرزنٹ کے پبلک دا مرک خر سوال تا دے نام واخستن دا 29 لاکھ روپے اجاز دے کورنر آوڑے دا 1056 گرام آئس دا ڈی ایس پی دے کورنر آوڑو خدای تا گورے دا 14 کلو چرس بل نہ برآمد سو اغاں پہ جیل سے ولاڑ دے تے اگ نام دے نو خستے وچ ڈی پی او سر شر بازار یاد کر شر نہ بدا سی شر در باسم ک پشے بن شیات فروش پے ایمان ریاست چ میں تماشے گورے تے نام نہ اخلے زور پسرا گلا تے چرتا پرتا اچ کم قابل ضمانت جرم دے اسے جج خلاصے اتے مائی اختیار نہ او دسی سڑا چو پا کلو با دے آئیس خرسائی او دے نسل خرابی پا ایمان چدر تا پریڑنا نن با دے آئیس دا خدا نا خواستا تا بچے با نن آئیس مار سی تا خود تا آئیس پارا پیسے نو ورکے سبا با دے آئیس پارا غلا کئی بیچے غلائے نا کامیابی بے با دے آئیس پارا شکا کئی بیچے پا شکی سی سوک مزامتو کی بے با دے قتل کئی یا با بے دے زان مڑی یا با دے پا پلار دس کئی پا ایمان چدا پریڑنا دا نا پریڑنا دا چی چرتا وی زبور پسیم د ما درې کټګری دي زه دا وړو خبرو وال نه یم ته چې وایې چې په سبا خلاص شو که پولیس پیسې اخیستې ما ته ووایه ثبوت راکړه چې پولیس دکانداري کړې پولیس پرې شي زه به وردی جینې کوزه کړم او که جج خلاص کړي ما دا د ما اختیار نه ده دا د ما اختیار نه ده تا باندې به ووټر ګران وي په ما باندې خپل فرض ګران دی خبرې به بالکل داسې کوم تا ته خدای زیات عزت درکړی دی یو ار پبلک ریپرزنټیټیو تا اگا پبلک ریپریزنٹ کے چھ کم پبلک دا پارا زم ملازم یم زم پبلک سرونٹ یم زم سر کوم تب ریپریزنٹ کے وہ غلط سڑے منا ریپریزنٹ کے غلط سڑے زنا پریردم پا ایچ صورت نا پریردم پا دیزا معافی وارم پا کار داو چھ سنگا دے ووٹا خست ہے دا ٹولو آئیس مارانو دا غوطا با دا ویچے وزے او زر ریاست ہے ازا چیرمینو میا اوز نستا خوند کړه و دغه خبره ورته ویلی به چې چر څنګه خرسي دلته دا گنجش موږ په کاتو سه بالکل ستانه ان شاء الله تاسو به په خوند پوه سئ تاسو د بچو د لپاره تاسو د نسل د لپاره به کو او تاسو به درته صفا کو په دې باندې د موږ کمپرومایز نشتا د زما چې چومره پروفایل نه دی پوسټینګ ا نیډ بیسز دی خواست نه کوم نه سوات نه خبرم چې اویا ورځې به کوهاټ سے تیروم بیا به سوات ته راځم 70 دن د ډی پی او ټینیور نه پرور دو نیم کال موږ په وزیرستان سے تیر کړو کال مو کرک سے تیر کړی اویا ورځې مو هلته وې که دلته شپږ ورځې وي او که شپږ کاله کار فارمولا به دغه یوای اول دې ما سپلایر دی خرڅولو وال راوړلو وال بیا خرڅولو وال دی سیلر بیا هغه نه بعد دا واړه واړه دي که دا جج کلاس یې که څوک کلاس یې دا د هغو کار دی هغه غټ به زه در ختمو انشاءالله تا دی نسل دا پارا بزا کار کون تا تا پکار دی تا ما سر او درے تا نوم ریاست دی دوم رپشل نوم دی چی در ریاست طاقت ما تا ملاو سی زخ دین نور سا وار و دا سی من آتا ہویا چی شن بازار دی یاد کرن شن بازار سے شن بازار صفائی سا والے ہیں ہم رکھوالے تمہارے رکھوالے ہیں ہم رکھوالے تمہارے رکھوالے ہیں ہم رکھوالے تمہارے رکھ